Assalamu alaikum. Nanini lecture ki bamunga the Python built-in data structure chide dictionaries ortaunga vayu. Akabamunga implement kau. No dictionaries say dictionaries basically etunga key value storage vayu. Like a tausar yo key or yo value. Awa value chi aga key ta assign di. Na dade tu na kha example like a username or passwords di. No mung chi dictionary jodau nunga dasi jodavale shu like first case unga database de au age ki dan na zamung sara sa username de au da age password de da kashan bya mung comma wa chu yo bal entry da para au bya mung bilku user 2 au colon au bya sa bal sa au zari na da chi da strings like first case the yo user password set of numbers خو لکا دا خو consistency دا پار با ٹول password strings ہی خو لکا تاس تایم لکا دلتا سب بل سو variable ہم کے دیشی یو نوے class کے دیشی یو بل dictionary کے دیشی چی آگے کی فرض کئی دا سی password سیدن دا زو مونگا dictionary دا او دا مونگا چی access کو نونگ بس دا آگے کم کی چی مونگا access کول غوارو دا آگے نوم بلی کو او هغه موږ ته واپس راکی هغه ویلیو یې دا که شان دا ګوري دا اوس باندې نیسټډ ډکشنري جوړ کړی موږ چې څونه غواړو نیسټ کولی شو نیسټ کول مطلب دا چې یو ډکشنري کې دننه بل ډکشنري نو دا که زه اکسس کوم زه به وایم ډیټا بیس یوزر 3 نو دا به ماله دا پوره ډکشنري راکړي خو که زه ته دننه نوی ویلیو راخلم نو زه به بیا وایم چې پاسورډ دا مال 1 2 دا خراکی صحیح ده نو دا زمونږ یو ډکشنری ده بیسیکلی د دې باندې دا دوه ویلیو فنکشنز ډیفاینډ یو خدای ګټ ته دا لکه فرض کوي دا بیسیکلی هم دقه چې لکه زه سو ویلیو راواخلم ګټ یوزر 1 او بل سټ سټ یوزر 1 از ایکوال ټو لیټس سی 1 صحیح ده set پکې نشته ته پایتن کې سي خا set پکې داسې نه set کول په پایتن کې مونږ دا set کول لکه کې user 1 ز set کوم ویلکم user 1 او چې څنګه وی ویلیو ول ز ور کوم نو که واس مونږ خپل ډیټا بیس وګورو نو التبا یوزر 1 چی دا غی ویلیو چینج شوی نو سیٹ فنکشن نشتا خو دا بیسیکلی سیٹ فنکشن دے چی کمونگا دا سی سنٹیکس ویلی کو چی فرس کا یوزر 2 زا چینج کوما دا 2323 دے زبا صرف 9999 کم نو کواس مونگا خپل ڈیٹا بیس کی دا یوزر 2 ویلیو وگورو نو اغبا 9999 نو ہوپفلی تاسو پا ڈکشنریز باندی پویشوی سیدہ او تاسو مونږ به په الګوریتمز کې ډیر زیات یوز کوو خو بیسیکلی یو کی ویلیو سټوریج او دا په اورډر کې نه سٹور شوی صحیح ده او زه به تاسو ته د پاسه ایټریشن هم خیم کا فرض کړئ موږ دا ټول ویلیوز چیک کوو کنه تاسو په وای فور کی فرض کې لال کا فرض مونږ وکړو چې فور آی ان ډیټا بیس پرنٹ آی نو دا به موږ صرف دا کیز موږ د لیول نی ویلیو ته وایو صحیح ده صرف کیز به موږ د پرنٹ کی خو که موږ دوانه پرنٹ کول غواړو نو موږ به وایو فور کی کاما ویلیو ان ډیټا بیس خو دا به ایرر راکوي موږ به وایو ډیټا بیس ډاٹ آیټمز صحیح ده نو بس خو آی خو ما څه نه ډیفاین کړی ده کی یو ویلیو دی نو دا وګورئ بس یې ماله پرنٹ کړه صحیح ده نو دا قشان اٹریٹ کو او نور کم زام خل دا قمین فنکشن زی دا ڈکشنری باندی ڈیفائن نو اس پہ مونگا دا سکراش نا امپلیمنٹ کو دا ہر سب مونگ دا زیرو نا کو او زکا چی دا پائتن سنٹیکس دے سنگا چی پا لسٹ انڈیکس کا ولو کی دا مونگ سر سنٹیکسی نو مونگ با یو سیٹ فنکشن ڈیفائن کو صحیح دا یو خو گیٹ خو کے دے شو صحیح سشو گیٹ وقتی ما کرو خو سیٹ پا پائتن کی نشتا د سیټ د پاره دا سینټیکس دی نو لاول به جوړ کوم خپل ډکشنری کلاس او لاست لیکچر کې مونږ یو لینک لیست امپلیمنٹ کړو نو زه به ازیوم کوم چې د دې لیکچر کې لکه مونږ د پایتن بلټ ان لیست چې دا یوز کولای شو ځکه چې مونږ د لیست د سکراچ نه جوړول راځي خو په دې کې وس مونږ سوچ کوو چې دا ګوره مونږ درته
key او value store کو نو دا به مونږه څنګه مونږه لکه store کولای شو مونږ ته بس values ملاویږي او خا یو بل شی دا خو مادل ته dictionary داسې جوړ کړ کنه خو دا خو د پایتن کمپایلر سینټیکس ته نو زب یو لیست یوز کوم ځکه چې مونږ سره صرف لیست اویلیبل ده نو زه چې دا values خپل فنکشن ته پاس کوم زب داسې یو لیست او کی دنه به ډیر شی values یې صحیح ده او هغه values به صحیح اغه به هم دغه ویلیوزی خو کاما سپریټډ به مطلب کولن به پمنس کی نه صحیح ده لکه زبې یو لیست اف لیست پاس کوما هوپفلی تاسو به پوه شئ چې څه کول غواړم خو لکه انستډ اف لکه دا کرلی بریکټس زبې یو لیست جوړوم او لیست زکه یوز کوم زکه چې موږ د لیست امپلیمنٹ کول راځي نو ټول نه لوجیکل طریقه به صحیح ته سٹور کولو یاد ساتئ لاسٹ ٹائم دا نوٹیشن چې دے تے دا مطلب چې س لسٹ س آرگیومنٹ س دے لور کما اغه ایز ا لسٹ مونږ ته پروائیډ شي صحیح ده نو زبا دا به په یو لسٹ کې دن نه نه زبا دا سی پاس کوم دا کله چې زه خپل ډک جوړوم نو د قشان صحیح ده نو دا به مال دا سٹار سو کې دا به مال یو لسٹ کې دن نه واچي نو دا چې کله ورته ملاو شي نو دا به تاسو به پوه شئ خو یو لیست کې دنده به صحیح ده د دې سٹار دا مطلب چې تا ته سم آرګومنټس ملاو شو هغه مال یو لیست کې دنده واچوه نو د دې لاجیکل طریقه دا ده چې لاول خو یو کیز د پاره یو لیست جوړ کو او یو د ویلیوز د پاره لیست جوړ کو نو تاسو پوهی چې مونږ ته به پته څنګه لګي چې کم کی کم ویلیو ته اساین ده نو زه به وایم چې کم انډیکس باندې کم کی ده هغه انډیکس باندې هغې ته هغه ویلیو اساین ده صحیح شوه نو ون ٹو ون میچنگ زه کوم او دا زه څنګه کوم زه وایم چې کم پیر دي زموږ په دې آرګومنټس لسټ کې ما تاسو ته وایي چې زه کم آرګومنټس ورکم نو دا سٹار به ماله په یو لسټ کې واچئ نو فار پیر ان آرګومنټس زه څه کوم زه وایم چې دا لاول نه آیټم چې دی که نه دا یو دا زما کی ده صحیح ده او دا دویم آیټم چې دی دا زما ویلیو دی کی فار کی او وی فار ویلیو او بیا ورسره زه څه کوم زه وایم چې سیلف ډاٹ کیز کی دا پیر واچوه صحیح ده دا کی او سیلف ډاٹ ویلیوز کی اپینډ مطلب اخر کی واچوه نو دا کی او ویلیو به په سیم انډیکس وي که د دې کی ویلیو انډیکس زیرو دی نو د دې به هم زیرو وي ځکه چې یو ځای زه ایډ کوم صحیح شوه نو دا بیسکلی زما یو بیسک ڈکشنری جوړه شوه صحیح ده دا به وس مونږه وګورو چې دا څنګه جوړیږي ڈیبگ او ما هم دا بره به کاپی کړم دا به زه داسې اساین کوم که نه نو دا به وس مونږ وینو چې دا به څنګه کیږي هلته مانه سیلف ایر شوی یاد ساتئ انیشلایزیشن فنکشن سیلف اخلي نو دا وګورئ دا ڈکٹ کلاس کال شو او ڈکشنری کلاس او دې کې یو لسٹ جوړ شو سیلف ڈاٹ کیز او دا وګورئ هغه آرگس چې دي که نه دا مال یو لسٹ کې یو ٹیوپل دی خو هغه زه انپیک کم نو دلته هغه یوزر ون دی صحیح ده دا یې لاول نه آیټم دی او دا یې دویم دی صحیح ده نو وس که زه فارورډ لاړ شم نو وس څه کوي for pair in args like a was ta gori da pair chide lavni item ta point kai na den ba k ra wali k user 1 show v ba da 1 2 1 2 1 2 shi aw da ba de keys of values ta kam chi filhal empty di keys of values ama sa shwa da di da filhal empty di khudi ki bawasta k aw v wa chai sai shwa zero index pand user 1 de aw da value da was gori pa first index pand ba user 2 aw pa first index pand the values ki with the user 2 password user 2 of user 2 da qashan laka norm add ki ki sai shwa no hopefully ta so zung the dictionary pa assignment pand the poe shwa no was ba munga da the dictionary da the items rakh lu sanga no mung ba was yo get function define ko get function ba sakai aga ba yo keyboard tong provide ko aw aga key ba mung the key value ba mung ta return kai returns value corresponding to key aw da ba sanga kai
دا به هغه انډیکس لول راوالی سلف ډاٹ انډیکس دا یو نوې فنکشن دی زه به ډیفاین کوم بس لول به مونږ انډیکس راوالو او بیا به چې د دې کی چې کوم انډیکس دی که نه نو ګیټ انډیکس آف کی او ځکه چې ما وې دا مونږ یو ځای اډ کوو نو چې کوم انډیکس باندې کی دی په هغې باندې ویلیو دی نو زه به هم اق انډیکس باندې ویلیو ریټرن کوم صحیح شو نو دا خو زما ګیټ فنکشن شو خو ما دلته یو اکسټرا فنکشن ډیفاین کړی نو دا به ډیفاین کړو انډیکس آف او دا انډیکس آف څه اخلي یو کی اخلي او دا مونږ له څه ریټرن کوي دا وایي ته د کی دا انډیکس پر ریټرن کوي دا به څنګه ریټرن کوي آی به لول زیرو کړو او چې څونه پوری د کیز په آیت انډیکس باندې زموږ سره دا یو کی نه دی اکو نه پوری آی انکریز کا او چې کله میلاو شو درته نو ریټرن یې کړه او دې کې مونږ ازیوم کوو فی الحال چې دا کی ایگزیسټ کوي صحیح شوه نو دا زما ګیټ فنکشن ډیفاین شو نو که بس څه بیا هغه ډکشنری راوالم ڈیٹا بیس سمنگا دا دے اور زیم جی ڈیٹا بیس نہ تا یوزر ون پاسورڈ را والا پاسورڈ از دا پکار دے مالا ون ٹو ون ٹو ون ٹو را کی نو دا با لاول خوبا ڈکشنری زمنگا جوڑا شی ڈکشنری کی با ویلیوز ایڈ شی صحیح شوا یوزر ون یوزر ٹو وس لاړو ګټ ته ګټ لاول ګورئ آی به لاول راخلی آی به څنګه راخلی دا به انډیکس آف کال کی انډیکس آف ته لاړې آی ځان انکریمنٹ کوي کله پوری سونه پوری چې سیلف ڈاٹ کیز آی کی نه دی خو مونږ یوزر ون ګټ کوو او هغه زیرو انډیکس باندې دی نو ډایرکټلی مونږ ته زیرو ریټرن کی نو مونږ ون ٹو ون ٹو ون ٹو ریټرن کوو صحیح شوه دا وګورئ دلته دا سیلف ڈاٹ ویلیوز ڈاٹ آئی چی دے اگر زیرو دے اور دا قشن کا ز فرض کئی یوزر ٹو گیٹ کوم نو آگا ہم سملرلی خوزا بتا وائل لوپ پہ دے پہ رن شی نو کل چی انڈیکس آف دا لاڑ شی نو وگوری چی سیلف ڈاٹ کیز ڈاٹ زیرو باندھے خو زونگا کی نہ دے اگر یوزر ون دے نو آئی یو انکریز کی او بیا منگتا ریٹرن کی صحیح شوا نو دا زونگا گیٹ فنکشن دے خودل تما تاسو ته ویلو چې ازیوم کوي چې دا کی ایگزیسټ کوي صحیح ده نو دا به زه وروسته تاسو ته ایکسپشنز انټروډیوس کوم نو هغې کې به مونږ دې سره ډیل کړو نو یو بل پکار دی چې مونږ سره فنکشن یې سیټ چې که مونږ سه ویلیو چینج پاسورډ فرض کوي چینج کول غواړو هغه به مونږ څنګه چینج کوو لول به مونږ راوالو انډیکس آف کی چې چرته ده دا کی په ډیټا بیس کې زمونږ او دا به سیلف ڈاٹ چې انسټنس فنکشن دی او سیلف ڈاٹ ویلیوز آی چې دی هغه به مونږ ویل دی نوی ویلیو ته سیټ پکاره چې یو بل ویلیو هم اخلي کنه چې نوی ویلیو ته څه څه اساین کول غواړي نو سیلف ڈاٹ ویلیوز آی به نیو ویلیو ته اساین شي او مونږ بس ریټرن به کو چې ویلیو سیټ شو صحیح شو د دې مطلب دا چې دا سدل ته د فرض کوي که نمبر دی هغه سټرینګ ته کنورټ کوي صحیح ده نو اوس به مونږ هم اکه پاسورډ لول ګیټ کو د یوزر ٹو او بیا به چینج کو دا دوباره زه ګیټ کوم دا بس چینج ٹو او دلته به چینج کوم کنه ڈاٹ سیٹ یوزر ٹو رینڈم نیو پاسورڈ صحیح شو نو کو سنگا خپل ڈکشنری چیک کو نو دا به تاسو سلولی گو تھرو کئی خو لاول خو هغه پاسورڈ ٹو تھری ٹو تھری ٹو تھری دے خو بیا زه ګورم زه دلته دا سیٹ فنکشن خو به واک تھرو کو کنه سیٹ کلا سائن شو دلته چې کله سیټ ته راشو نو لاول د انډیکس د یوزر ٹو انډیکس آی مونږ را واخلو
انډکس آف ته لاړ شي هغه انډکس وګوري ریټرن یې کوی په انډکس 1 باندې دی او بیا هغه مونږ نیو ویلیو ته اساین کو صحیح شو او بیا که مونږ پرنټ کو نو دا بس ماته وایي چې پاسورډ واز چینج ټو نیو پاسورډ صحیح شو نو دا زمونږ بیسک ډکشنری جوړه شوه